او مهرباني خدمت او همدردی مسئله راسه ځان خوار او ذلیلکه هیڅ شکار خوار او بد یا سپک مبوله ده هر مسلمان رور سره پورین تنجی او خندا مخامخ کیج رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام فرمای فلیتقین احدکم النار ولو بشق تمره فان لم یجد فبكلمة طيبة رواه البخاري يعني استاسي سخدي يعني استاسي سخدي هر يو خبل زان دا اورا سخساتي كسهم دا نيم خورما پا صدقة او خيرات ولو سروي كي دا نيم خورما هم ندر لودا بشه خبره دي مسلمانان خوشحاله كوي مقصد دا چه چون دي پا واسه پراوي پا هغا اندازه دا مسلمانانو کومک كوا توازع ورسره كوا خدمت كوا شنر مگزاره او معامله ورسره كوا زان ورته خواروه حتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د خپل اصحاب خدمت کاوه په صحیح احادیث سره ثابت ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام هغه چې اشرف المخلوقات و سید الاولین والآخرین و سرور کائنات و تر ټولو ملائکو ښه او مشرف و د دغه خپل لوړ مقام او لوړې درجې سره سره د خپل اصحاب خدمت کاوه د خپل کورنۍ خدمت یې کاوه ځینې داسې خلق سته چې کور ته ولاړ سي غواړي چې د کور پاچا او حکمران وي په کور کې حاکم غوندې کښینی فقط امرونه کوي لکه ښځه چې د ده نوکره او خادمه وي د ده په خیال دا د مړانې او نروالې عزت او صفت دی خو په حقیقت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اخلاق داسې نه وه ستا کور ستا د عزت قوت او غلبې ځای نه دی ستا د عزت او قوت ځای پر کافرانو دی ستا د عزت ځای هغه دی چې بې له الهي قانونه به بل قانون نه قبلوې ستا د عزت ځای دا دی چې بې له الله جل جلاله څخه د بل چا څخه رزق ونه غواړې بې له الله جل جلاله د بل چا څخه به نه بېرېږې د رحمت په مسئله کې د خدمت په ځای کې د کومک په وخت کې عزت نسته او نه دا د عزت ځای دی بلکې ځان کښته او خوار بوله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو خدمت کړی دی د خپل کورنۍ خدمت یې کړی دی همدارنګه لوی اصحاب کرامو د عاجزو سپینژرو او کونډو د خدمت څخه مخ نه دی اړولی بلکې و دغسې خدمتو ته به یو تر بل ځان د مخه کاوه هر یوه کوښښ کاوه چې تر هغه بل ځان د مخه کړي او یا تر هغه ډېر وکړي په دې باره کې د حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان حضرت علی رضوان الله علیهم اجمعین مشهوره قصه سته چې دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لوی او جلیل القدر اصحاب او خلفای راشدین و دا هغه کسان و چې پر ټوله اسلامي مځکه حکم چلیدی خو بیا یې هم د مسلمانانو خدمتونه کول او په دغه کې هیڅ تکلیف نه حساوه نو د مسلمانانو عزت پر کفارو دی خاصتا په جنگ او د جنگ پر میدان الله عز وجل د سورة التوبة په یو سل درویش نمبر آیات کې فرمای یا ایها الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الكفار ولیجدوا فیکم غلظة یعنی ای مؤمنانو تاسو د هغو کفارو سره جنگ کوی چې و تاسو ته نږدې دي او باید دغه کفار په تاسو کې شدت زژوالی او تندی وویني ستاسو افعال او اقوال به تند زژه او د خشونت څخه ډک وي واعلموا ان الله مع المتقين او بوسي چې الله عز وجل په ثبات حفاظت او اعانت د پرهیزګارانو سره دی علماء کرام وای دغه عبادت چې د جنگ په میدان کې پر کفارو غلظت دی پر کافرانو خشونت او عدم رحمت دی نن ورځ ځینو مسلمانانو پرې ایښی دی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمای کفار باید په دې پوه سي چې زموږ په زړو کې پر کافرانو هیڅ رحمت نسته نو ورونو کم وخت چې د جنگ مسئله ما بین ته راغله او خبره د اسلحې تر استعماله ورسېده هلته نو رحمت نسته هلته غلظت خشونت تنجي او زژوالی دی مگر هو بیا هم پر بندیانو او زخمیانو رحمیږو مگر په میدان جنگ یا د جنگ په وخت کې خامخا باید د شدت څخه کار واخیستل سي الله عز وجل د سورة محمد صلى الله عليه وآله وسلم بس لرم نمبر آيات كي فرماي فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها
یعنی کم وخت چې په جنگ کې د کوپارو سره مخامخ سي نو پر غاړو یې وهي او تر هغو پورې وهي چې ښه ډېر مو ووژل او پر غالب سواست. بیا نو دوی ټینګ وتړي، یعنی کم وخت چې کفار مغلوبه سوه شکست یې وخوړي نو د دوی څخه بندیان نیسي او ټینګ یې تړي چې در څخه خلاص نه سي. بیا نو د دغه بندیانو سره یا احسان وکوي چې مفت او بې هر څه یې ایله کړي، یا یې د فدیې په مقابل کې ایله کړي چې پر هر بندي یوه اندازه پیسې واخلي، یا مسلمانان بندیان پر اخلاص کوي چې دې ته مبادله وایي. وروڼو، د حق او باطل، کفر او اسلام په مابین کې د تاریخ په اوږدو کې همیشه جنګونه کېدل او کیږي. نو الله عز وجل موږ ته د جنګ کولو او کامیابۍ طریقه راښیي او فرمایي. کم وخت چې ستاسې او کفارو جنګ شروع سي نو پر مسلمانانو دا حتمي او لازمي ده چې په همت او مړانه سره په شدت او شجاعت سره وجنګیږي، د الله د دشمنانو غاړې په تلوار او چابکي سره ورپرې کوي، ژر ژر یې وژني. دا ولې؟ ځکه کفر هغه وخت شکست خوري چې ډېر سړي یې ووژل سي. نو ځکه د مسلمانانو دپاره په میدان جنگ کې بیره، تردد، وارخطایی او تیښته ډېر بد کار دی، بلکې شدت او خشونت تندي او تیزي به کوي. کم وخت چې کفارو شکست وخوړي بیا یې نو مه وژني، بندیان یې نیسي، د ځانو سره یې بندیان راولي. وروڼو، په بندي نیولو کې څو فایدې سته. اوله فایده یې دا ده، دغه بندیان چې د مسلمانانو ژوند او اخلاق د نږدې څخه وویني شاید اسلام یې زړه ته لار وکړي او مسلمانان سي، او که مسلمانان نسوه بیا نو ستاسې خوښه ده که احسان ورسره وکړي، مفت بې له قیده او شرطه ایله کړي چې خپل وطن او ځای ته ولاړ سي، چې دا کار هم و اسلام ته د هغو راجلبول دي، او یا یې د فدیې په مقابل کې ایله کړي چې څه معینې پیسې ځینې واخلي چې په دې بیا د مسلمانانو اقتصاد قوي کېږي، یا یې په مسلمان بندیانو تبادله کړي چې دلته بیا بل قسم ګټه وسوه. نو د دغه ټولو لارښوونو په هر صورت کې ډېرې ګټې او فایدې سته چې ما په اختصار سره بیان کړې، او تر نور تفصیل یې د وخت د مراعت په لحاظ تیریږم. او بیا هم الله عز وجل د سورة التوبه په 19 نمبر آیات کې فرمایي: قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. يعني تاس دهوغو كسانو سر جنكوي دهوغو كسانو سر وجنجيجي چپر الله أو دقامت پر رز إيمان نلري او هغه شیان حرام نه بولي چې الله او رسول الله حرام کړی دي، او دوی د اسلام حق دین نه قبلوي او عمل نه پکوي. دغه ذکر سوي خلق د هغو کسانو څخه دي چې و دوی ته کتاب ورکول سوی دي، یعنی یهود او نصارا دي، او دغه جنگ تر هغو ورسره کوي چې دوی په خپلو لاسو جزیه ورکوي، او دا جزیه په داسې حال کې ورکوي چې دوی خوار او ذلیله وي. وروڼو، الله سبحانه وتعالی موږ ته دا راښیي او دا یې راوښول کم تعلق او علاقه چې زموږ او کفارو په مابین کې وي هغه به څنګه وي. هغه به داسې تعلق وي چې موږ به تر کفارو لوړ او معززه یو، دوی به د ذلت سره سره جزیه راکوي. الله عز وجل د سورة محمد په 15 نمبر آیات کې فرمایي: فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم. پس نو تاسې سستی او تنبلی مه کوئ په جهاد کې، مه ضعیفه کیږئ، او تاسې کفار و صلحې ته مه رابولئ چې ورته وایاست راسئ د صلحې خبرې وکړو. حال دا چې ای مسلمانانو، تاسې غالبه او کامیابه یاست، او الله جل جلاله په نصرت او کومک ستاسې سره دی، او هیڅکله ستاسې عملونه نه ضایع کوي، بلکې په قیامت کې به پوره اجر او ثواب درکړي. مقصد دا چې مسلمانان باید و کفارو ته ځانونه کښته نه کړي، لټ او بې همته نه سي چې د جنګ د سختیو څخه وبیریږي او د صلحې نارې ووهي. په دغه کارو دښمن قوي کیږي. هو، که صلحه د اسلام په فایده وه صلحه دې وسي، خو د صلحې سبب باید بیره او بې همتي نه وي، ځکه د بیرې دپاره هیڅ سبب نسته. که تاسې د الله عز وجل پر لار مستقیم ولاړ سي، الله عز وجل حتما ستاسې نصرت کوي او بری درکوي. همدارنګه د جنت نعمتونه ستاسې دي، تاسې لوړ یاست، تاسې د عزت خاوندان یاست، نه کفار. محترم ورونو، تر دغه بیان وروسته موږ ته د عزت او تکبر په مابین کې ډېر واضح فرق را معلوم سو،
او پوسو چې تکبر هغه دی چې په باطل سره ځان لوړ بولي او عزت هغه دی.